د شپې داستان. او په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو سلامونه، ستړي مشي او لرنګینې ډکه شپه مو په خیر. د دې وار بیا مو زه سلیمې ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې د اطرافي په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او ارامیو ډک ژوند ولرئ او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه پیلو. تورګل پر سترګو ګوتې تیرې کړې او په خپغه کې وویل، په پټي کې د عباس وزیدلی پوټ پروت و، سترګې مې رډې راوختې، شاوخوا مې وکتل، څو پټې غنم هم هېره شوې وو. منډه مې کړه، په ابا پسې مې چیغې وهلې، خکې نه راته. په فصل کې تر لیرې لیرې ځایونو هېڅوک هم نه ښکارېدل. بېرته د هېره شویو پټیو خواته راوګرځېدم. ناڅاپه مې پر سترګو تیاره راغله، سر مې چکر وکړ، ولوېدم، بېرته زنګېدلی پاڅېدم. ابا په لښتې کې یوه بوټۍ پروت و، د کالیو سوځېدلې ټوټې یې ځای ځای په بدن پورې نښتې وې، تک سور و. پرې ورغوټه مې کړه، زبون مې وهلی و، چې هر څومره جټکې مې ورکړې هغه یې نه کو، خوله یې له سپېرو خاورو ډکو. ابا هم غږ نه کو او ما هم. په هغې ورځ مې سترګو یوه اوښکه هم نه ده څڅولې. هغه اوښکې مې اوس نه پرېږدي، شاید تر مرګه به مې له سترګو روانې وي. تورګل غلی شو، په ډکو سترګو چورته خسته و. ما پټه خوله ورته کتل. لږ وروسته مې وویل، خدای دې شهادت قبول کړي. تورګل په نیولې غږ وویل، جټ بم پرې غورځولی و، ټول بدن یې پوست و، هډوکي یې څپ څپ شوي و. چاو دی پوندی می اوس هم نه هیریږي، پوندی کلکې وې، د اوسپنې کوچنی کوچنی پرخچې پکې نښتې وې، هغه مې په نوکانو ترې کښلې. یو ساعت له ابا سره زبون وهلی ناست وم، څوک له ډاره نه راتلل. ناوخته یو څو کلیوال له لرې راښکاره شول. ما خپل کمیس څیرې کړ او ابا مې پکې پټ کړ. کله خبر شو، ادې ویښتان شکول، خویندو مې بغارې وهلې، خو زما تر خولې سوڼه هم نه دی وتلی، بس لکه یو خوب داسې و. ماښام تیاره مو پر ابا خاورې واړولې.
په هدیره کې نارې وې. خلکو کفارو ته د خدای قهر وغوښت او مسلمانانو ته یې د غیبي مرستې دعاوې کولې. سخت زور یې وغوښت. اباو غونچه په یوه هدیره کې خښ ول. زه له ادې کوچني ورور او خویندو سره یوازې پاتې شوم. باری هم نه و یادېدمې. شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. د موټرو کښو پښه او هارنونه ډېر شول. ښار ته را ننوتې وو. تور ګل د څراغونو رڼاو ته سر و. ویا ویل کابل خو ولا ډېر بدل شوی. سوکه مې وویل هو ډېر ځایونه پکې جوړ شوي. زه چې تلم په دې ځای کې زاړه دوکانونه وو، اوس نوی مارکیټ پرې ولاړ دی. دا خو لا کمپنۍ ده، لږ مخکې به تر دې ډېر ښه ځایونه وبینې. څه یې ونه ویل. د سړک غاړې ته سر و. د غزنی اډې ته لا یو څه لاره پاتې وه. سوکه مې پوښتنه وکړه، نو پوهنتون ځکه په نیمایي کې در څخه پاتې شو؟ تور ګل مخ را واړاوه. نه، دا بارمان مې چیرې نیمګړی پرېښود. لس ورځې لا دې او خویندو سره پاتې وم، مجبوري وه. هغوی ډېرې ځورېدې. ادې نه دې راته ویلي چې پوهنتون ته لاړ شه، خو دا بارمان و. پخپله مې د کابل په خوا مخه کړه. ادې، خویندې او کوچنی ورور مې سره پرېښودل. یوه ازموینه راڅخه تېره وه. استاد چې خبر شو پخپله یې نمرې راکړې. ازموینې تیرې شوې. په رخصتۍ بیرته کور ته لاړم. پنځلس ورځې وروسته بیا پوهنتون شروع شو. سختې ورځې وې. چې هر څومره کوښښ به مې وکړ ابا مې له سترګو نه لرې کېده. پوهنتون خوند نه راکاوه. کور ته مې زړه ختلی و. په څو ورځو کې مې د دوو ټولګیوالو خولې ورماتې کړې. زما په غیاب کې یې ویلي وو چې دا ټول طالبان دي، پلار یې هم په بمبار کې مړ شوی. مدینه او توره باز ښه وو. کله کله به مې پام ورسره غلط شو. ما د ابا ارمان پوره کاوه، خو تقدیر بل څه ویل. یوه میاشت لا نه وه پوره چې یو مازدیګر زنګ راغی. ادې وه د یوه کلیوال په ټلیفون یې زنګ راوهلی و. په ژړا کې یې وویل، زویه کور ته راشه. وارخطا شوم. ولې ادې خیر دی؟ ادې ژړل، هو زویه ته راشه. زړه مې ټوپونه وهل. ژر مې وویل، څه شوې، ژوندي خو به یاست؟ ادې په سلګیو کې وویل، ژوندي یو خو تر مړو بهتره. د خویندو په مخونو کې دې له لوږې سترګې لوېدلې. ولې په کور کې څه شی نشته؟ یا له کومه سي دومره څه نشته چې پاخه یې کړو. ماما ته مو احوال نه دی ورکړی. د ادې ژړا په زوره شوه. ماما ته دې خدای ناڅاپي ګولۍ سیخه کړي.
په خبره کې ورولوېدم. خو ده ویلي وو چې زه پام پرې کوم. ادې په ډک ستوني وویل، ویل یې چې زما نه ده په وس کې، تورګل دی پوهنتون پرېږدي، فرض خو نه دی، اوس هېڅ شی هم نشته. ځواب ته په تمه شوم، خو د ادې غږ رانغی، اړیکه پرې شوې وه. پوهنتون مې نیم کال پاتې و. زما زړه و چې خلاص یې کړم. ماما وعده کړې وه چې پر خور او خورزو مې پام کوم، که څه پکارېدل ورته راوړم. خو ماما په شا شو، مجبوره وم چې تللی وای. ماسخوتن مې غوټه تیاره کړه، توره باز ته مې وویل چې ځم. حیران وو، ویل یې چې پوهنتون مه پرېږده، زه به پیسې درته پیدا کړم. خو زما په زړه کې زور نه وو. پوهنتون ته مې نوره تروسه تېره وه. سهار له بک سره د پوهنځي په خوا ورغلم. توره باز راسره وو، سترګې یې لندې وې. زه په پارک کې ودرېدم. توره باز مې مدینې ته ولېږه. شیبه وروسته مدینه راووته. اوله وار مې یوه اوږه خالي ولیده. پخوا به یې هر وخت په اوږه پورې بکس زنګېده. له لیرې مې ورته کتل، رنګ یې شړ اوښتی و. راغله مخې ته مې ودرېده او په لړزېدلې غږ یې وویل، چېرته ځې؟ زړه مې ډک ډک کېده، خو خوله مې خندا ته جوړ کړه. کور ته ژر ژر غږېده، ولې؟ توره باز راته ویل چې ته پوهنتون پرېږدې. توره باز کرار کرار روان و. د مدینې څنګ ته ځړېدلی سر ودرېد. سر مې وښوراو، هو ولا نور نه کېږي. په زوره یې وویل، ولې نه کېږي؟ یو کال پاتې ده. ژړا راتله، خو ځان مې ټینګ نیولی و. ومې ویل، ادې دوی یوازې دي. مدینې په خواره خوله وویل، خو پوهنتون دې خلاص کړه، بیا ورشه. پټه خوله ولاړ وم. د مدینې غږ پورته شو، څه پکې وایې؟ سر مې هسک کړ، نه کېږي، ما فکر پرې کړی. مدینې د ټکرې لنده پیسکه سترګو ته ورکش کړه. زما اوښکې هم له اختیاره وبتې، مخ مې واړاوه. توره باز را منډه کړه، کلک یې په غېږ کې ونیولم. په زوره زوره یې شړل. مدینې سلګۍ وهلې. زما یوازې غومبورې تاوده وو. یوه شیبه مې په لاسونو کې سیک نه وو. بیا مې له توره باز ځان خلاص کړ، ورته ځیر شوم. سترګې یې ډکې وې. په مسکا مې ورته وویل، ښه نه ښکارېږي چې له نیکټایي سره ژاړي. یخن خاک دې سپین دی، اوښکې دې چا پرې جوړ نه کړي. توره باز سترګې وخلې، پټه خوله شاته شو. بیرته مې تر لاس را ونیو، غېږ مې ورکړه.
خدای پامان. شاته سوک وکړ. زه در سره ځم. چرته؟ ترړی پوری. پلولا که واخلی زه ټولګي ته ولاړ شه. په غیږ کې مې ونیو. ویا ویل تر دروازې خو در سره ځم نو. پر شا مې وټکاوو. پخپله ځم. نه یې منله خو قانې مې کړ. په ډکو سترګو یې راته کتل. مدینې ته مې مخ ور واړاوه. د ټیکري پیڅکه یې پر سترګو تېروله. څوکه مې وویل خدای پامان. روانه شوه. سر یې وښوراوه. راځه تر دروازې در سره ځم. څه مې ونه ویل. مدینه څو ګامه لرې ولاړه. ما آخري ځل پوهنځي ته وکتل. زړه مې ډک شو. داسې مې احساسوله لکه د ابا ارمان چې پکې ښخ شوی وي. ترې روان شوم. له پارکه ووتم. شاته مې وکتل. تر باز لا هم ولاړ و. مدینه وړاندې ودرېده. په نیولې غږ یې وویل. په کومه دروازه وځې؟ په جنوبي. څنګ ته مې پټه خوله روانه شوه. د پوهنتون په لوی سړک ډله ډله نجونې او هلکان روان وو. خنداوې وې. خو ما د مدینې د بوټونو ټکا ته غوږ نیولی و. څړېدلی سر روان وم. پر زړه مې یوه دنیا غمونه کوټه وو. یو وخت مې سر هسک کړ. دروازه نږدې وه. مدینې پښه ونیوله. ورو یې وویل یوه خبره مې در څخه پټه کړې. مدینې ښکته کتل. څوکه مې وویل خبر یم. سیخې راته وکتل. ومې وویل تر اوسه لا در باندې ګران یم. په سترګو کې اوښکې ډنډ شوې. په غریب کې وویل نو څه مې کړې وای. هیڅ. زما خو دغه سره زانه وه. نه ته ګرمه یې او نه هم زه. بس ونه شوه نو. سر یې ځړېدلی و. ګوتې یې پر سترګو تېرولې. زه مخامخ ورته ولاړ وم. په ډک ستوني یې وویل چې کوژده مې وکړه. یوه میاشت مې هر شپه وژړل. وروسته ورو ورو سمېدم. ته نه وې. ما فکر کاوه چې پسې ورک شوې او بیا به رانه شي. هو. خبرې یې په ستوني کې بندې شوې. زه پټه خوله ولاړ وم. بیا یې وویل درې میاشتې وروسته چې ته بېرته راغلې زړه مې بېرته ولړزېد. تا ته چې به مې کتل له زړه به مې یو خدای خبر و. له ژوند نه مې خوا وګرځېده. د خندا کوښښ مې وکړ. ته مې پر کوم ځای مینه وې چې دومره تاثیر مې در باندې کاوه. ورمېږ یې کوښښ کړ.
خدا است بیا پر دکو سترگو لگا مسکه شما بایا بایل تمی پر کم زای مینوی پر پوزه وی خندل خو خنده جر پوخ کو کیو را کشو سو کمی و بایل کاشک نوی را غلی مدینی پا سلگیو کیو بایل نه خبری اون خدی دو پولیس مو لسنگ تیر شول برک برکی را کتل مدینی تا ورنجده شوم او پزاره یومی با بایل مشار ذاتی زم پا سلگیو کیه غاق بند بند کیده زبط سکوام سو کمی با بین خبال جواندی وکلا خبی غمی وکلا مخی می هم دغا اراده کرده و خوچه تمی بیاولی دی پر طولو ارادو می خاوری واوختی یوشی بنا دید سو ویل او نه هم ما شو خلق تیری دل خو ما یوازی دا مدینی سلگه یاوری دی خل لحظه و روست را تزیر شون کاش که دی بیا و نوینم و می بایل پا طول جوان با بیا زندرخ کاره نکلا بیخی کابل تر آزم نواده ده غرط استرگیه پا اوخ که غرقی بی سی خیره تا کتل یو چه وقت غلیه و بیای و بایل زلبه می بگرامش و می بایل قسم کوم پر طول عمر بده کابل پرمزک پل هم نگدم مدینی پر دک کستر گره تا کتل خلی تایی موتنی ولی و ما خدای پامان و بایل او ده دروازی پا خواروان شوم بیا می شاته ندی ورکتلی ده شپی داستان خبرونی درنو می نوالو زمان دنن شپی داستان دا برخو هم دوم رو او پا هم دی زای پای ترسیگی تر بیاو بلش پیچی یو وار بیا زسلمی ورور ده دغا پزل پوری ناول لو رستای برخی سرستاسو دران چوپر ترازم تا سو پلو یو مهربان اللہ سپرم سو کارشون بلری شپه داستان.